بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم د پی ٹی وی نېشنل خیبر پختونخوا تایم ګرانکوټن کو روغ جوړ آباد او خوشاله وسه ډاکټر گلزار جلال ستاسو په خدمت کې حاضر دی امید ده چې ستاسو وختونه به په خیر تیریږي ګرانکوټن کو د پی ٹی وی نېشنل خیبر پختونخوا تایم دا خبرونه هر روز مونږ ستاسو په خدمت کې نېخ په نېغ وړاندې کوو ا پړم به برحکی زمنګ مل مان درازي غو سرنګ خبر اترکو نن زمنګ په استودیو کې مونږ سره زمنګ یو ډېر محترم شاعر خاغل جوهر عدنان صاحب موجود دي دا غي نوې کتاب چاپ شوې ده پدی کتاب کیسې دي بیا دا غي د شاعر رنگ چکم دي دا غي شاعرې کې دا غي د خوخي اصناف دې باندې با خبر اترو سره کو خو دې سره سره یو بل خبره هم چې نن زمنګنا یو ډېر لوی سیرلن کار یو ډېر لوی نوم د ادب په حواله سره خاغله ډاکټر میا سهیل انشاه هغه جدا شو نو موږ خلاص په دعای چې خدای پاک داغي مغفرت نصیب ک او الله پاک ته داغي بخنو کی تاسو هم هغه په دعا کې یاد ساته هو د ډاکټر میاس هیلن شاه اغه یو طرف ته میډیکل ډاکټر هو خو بل طرف تشدید نو بیا د ادب او د ژبه د پاره چې کم کار کړي د پښتو ادب او د پښتو ژبه د پاره نو دا غ خپل یو رنگ دی او غوی تونه کوششونه کو نو خپل پېشه چې وا د ډاکټر اغه په خپل دی خو د پښتو ژبه او ادب د پاره ډیر کار کړي دی ست اړینې کلي دي بیا کتا ونې چاپ کلي دي مقالې کلي دي نو دا غوي شخصیت دا غوي چې کوم لټرری کانتریبیوشن دے چې کوم ادب د دا پارا داوي اهل زلي دي نو په دې سلسله کې منګه کوشش کو چې منګه ډاکټر سہیل خان صاحب سره د ټلیفون په لارې باندې رابطو کو او چې سہیل انشاء صاحب ډاکټر سہیل انشاء چې زمونږ ننن جدا شو چې دا غوي د جون دا غوي د فن په باره کې دا غوي نې تپوسکو تاسو مونږ سره اوسه مونږ با عدنان جوهر سره مخابره طریقو خو اول د ډاکټر دا میا سهیلن شاه دا غوي مخابره طریقو چې هغه کم کم, کم کتابونه چاپ کړو بیا کم مقالې بیا د ادب چې کم اصناف دي مختلف باغی کې چې څونه کار کړو بیا د جبه په حواله سره او د دې په حواله سره چکه مقالې لیکلې زمونږ چکم 13 هیر شاعران دي یا مشران دي نو اغوي چکم داغوي سړنه داغوي کارونه چې راخ کار کړو اغه خبره ترې کو دی وخت کې مونږ سره ګرانو کوتونکو ډاکټر سہیل خان د عبدولی خان یونیسته په هونتون پروفسور سره موجود دي نو ډاکټر سہیل انشاه چې د موږ نه جدا شو د غوي جن او فنتا د سنگا ګوري ډاکټر سہیل خان صاحب تاسو پروګرام کې هر کله وایو بخیرانه ګلزار ځل صاحب تاسو ټول مينواله ته بخیراله ا ډاکټر صاحب د ادب او بیا د میډیکل ډاکټر په حیثیت سره د یو شلنګار په حیثیت سره ډاکټر میا سہیل انشاه صاحب خپل حال زلي او خپل ډیر زیات په رضونی کړی دی ادب ته د پښتو ادب او جبه ته نو کداغي د فن او جن په حق لا مختصره غنته کې جاج واخلو دا څه دی چې موږ سره ډیر د دغه مقام دی د فخر چې پښتو ادب ته د میډیکل ډاکټرانو ډیر پام دین ودی وخت موږ کوش میرو نو موږ سره لس 15 لس 16 دا څه میډیکل ډاکټرانو چې اغي ادب ته پر ځونه کوي لګیا دي کار کوي په کې یو ډاکټر میسر هیلن شاو هم ا ډاکټر میسر هیلن شاو ډاکټر رسرا داد ګودسه ا ادیبانو چې هغه د طب د شوبې سره سره د شوبې ته هم ډیر پاملرنه کوي ډاکټر میسر هیلن شاخ د بخلې چې اغي ا چکم د اغي پہچان او هغه رحمان بابا باندې دی هغه هو هوا شعور وو چې اغه دونه زیات رحمان بابا سټډي کړو او پاغمانی دونه زیات مقالې لیکلې چې اغه په مختلفو اېچ سي ریکګنایز جرنالونو کې هم چاپتي او ان ریکګنایز چې سونه دي یعنی رسالې دي اخبارونو اخبارو لري چې هم چاپتي دا ګډا ډاکټر صاحب دا څه وایو چې اغه رحمان شناسو به ځای ونی رحمان شناسو بالکل ډېر ډېر نمبر 1 رحمان شناسو زم نمبر دا یو کتاب چاپته غدي پختنی قامي شناخت هغه چې د پاري کار د دې قامي شناخت د پاره د پختنی یو ډیر لویه حاکار افکري دا د ونیم سو صفهي کتاب دی بیا د اغي یو بل کتاب چې د دستاویز نگاري یعنی لکا تحقیق چې خلک کوي نو پاره کې د دستاویز متن حاشیه او حواله دا بحث ریسرچ ڈاکومنٹیشن بالکل بالکل لاسیټیشن چې دی پدی باندې کتاب اونتا چون کې پختو کې اون پختو والا بیاناتول د دوی د کتاب د ريكي چابته نوی اشرا کې چابته نو هغه بیا دونو کله چې د غن نو محققینو ته لار اوس پر د کولو کې وته چې هغه پاره باندې د حواله او د حاشیه دا کار وکړي ایا د دو دریم نمبر چې کومه کتاب د دوه کتابه ناچا په یو میر احمد جان باندې داغه په جون فن شاعري دایره غونډکړه ده خو جی د دوی د دې پنیکانه کې راته د دې د دا غنډن فارمد مو د پ او دویم چې کوم ډیر مهم کار بیاغداري چې پښتو صحافت باندې د 2 250 څافي کتاب چې دینو دا تیارو ورونه ما سره پاغي باندې خبره وکړه چې دا کتاب نه د غری تیار شو دی به نه بيو نظر تیرې نو هغه بل کوم څه وې دا تیار د دا کتاب چې دین <متحن> دا نه چاپ دي او یو انګريزي کې هم یو کتاب لیکل دي نو تاسې مقاله ډېری زیات دي یو پښتون اکسپلوریشن اونم باندې یو دا ډاکټر صاحب دا بطاګرام سفر یو سفرنامه هم لیکل راځي د ښکاری کوي بالکل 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 دا بطاګرام سفر یې لیکل دي د شماته سو وی غنچي کی کتابونه چاپ نه چاپ دا مسفدی دا وسرډیری وی او بلدار چې تاریخ په حدونو کې تصویر به ورته او خوري کې کاغذ دا کومې لا سیزمه تاسو برې وته خوله خصوصا ما وته بچا غن تاسوونه د سرويختم د 50م د شپېتم دات به وته خول نو هغه به اغه سره خوکه به د خلک په جندل کیپشنز به ورکاو چې دا فلاني سړی در فلاني کلی دی نو د پښتونخوا په تاریخ باندې هم ډیر جود نظر وو او ډیر جور نظر وو د خلک شخصیتات بل خصوص د اړی تاریخي حواله او بیا بل خصوص تر پسند شاعري طرفی پسند ادب د نو... آ... دې خبر سرخیلو لکه پدې باندې ډېر زیات می کمانډ ډاکټر صاحب دا هم مختصره خبره دی ډېر ډېر مننه تاسو او ان شاء الله چې دغه سی بیا پراتلونکي وخت کې به نور تفصيلي خبره تریکو ګرانو کتونکو منګه سره ډاکټر سہیل خان صاحب وخرا کو چې د ډاکټر میا سہیل خان صاحب دا غي زمونږ نن جدا شو دغه د جن افن په حق لای خبره تریکو لی ا ډاکټر صاحب تاسو د خبر اترو ډیر ډیر مننه ګرانو کتونکو اوس پراښو زمون خپل معلوماتو نو څنګه چې ماته ستاسو د پروګرام په سر کې وي ادنان جوهر صاحب موږ سره په استودیو کې موجود دي تاسو د دې پروګرام کې هر کله وایو په خیراله ډیر مننه الله دې عزت وکړي نو تاسو او شاعری او شاعری خدا سي یو دنیا دا چې بیا دا غي دا لمن ډیر خوره ورده نو یو خداد دې چې بیا په شاعری کې تاسو کم تر ټولو توجه وکړو دا ټول نه اړه ولای چې شاعری موږ شروع کړه کړه شاعری م په باکی دا شاعری په 1977 کې شروع غړي و خه جي ا په پښتنې مؤاشره کې پښتنې مؤاشره د رحمان بابا خه جي داسر لاندې دا بالکل صحیح دی بالکل صحیح دی کاغذ روحانی یا شاردی ظاهری یا شاردی اغه سیاسي یا شاردی که ظاهر دی که باطن دی نو پدی وج باندې زمونګه دوجری او د کور ماحول همجو ونو دغه خای یو کیسنه په متقیدانو کې و خای لکه ما ته یا چې چې زماده دا دا به هم هم په اجر کې زيني خبره په 14 شلم لږه لند مثال رحمان بابا په شیر ور کوله آه صحیح داګه دا غیره مه حواله ورقوله حواله ورقوله صحیح مونږه ووړو خجي نو هغه سر په مونږم وو نو باکه د شایری ما په 177 کې شروع کړي دا خجي نو دا ترص پورې کې سمره شایری شو دا ګرانو کتون کو کتا استخاری دی وخت کې دا پشیشه باندې دا د عدنان جوهر صاحب جوهردنان صاحب دا د دې د کتاب چکم اوسس چاب شوې دی په اکتوبر 2022 کې نو دا د دې مجموعه دا د کتاب جی رمز د نوم چې ورته څه خوخه یا ټایټل چوتو وایو کنه اول خلق په دیوانه به خبرو کوچې د دې دا نوم لکدام په کوم سوچ باندې دا خوخه اصل کې ادب چکمندونو دا ټول د رمز سره علاقه لري خه جي صحیح ګاهر یو څه نفتداد ابو هم هم او د رمز معنا بزتا ته د یو ملکه په اشاره کې خبرې خا سرنا کی خبرې هم هم لکه انګلیش کې اور ته کوډ ور وای خا رمز رمز خه جي نو ما چې کومه شاعری کړی ده هم هم نو ومداري د پاره ماته د نوم موضوع کاری دو صحیح او د نوم چې دینو د زما د یو غزل د اخري بند یو شعر کی همشتا ها د غین ټایټل راغلی نو ما چې د کتاب مجموعه کتاب باندې سوچ او فکر مې کو پدې ما سوچ کړې ده خه جی فکر مې کړې ده همم د رمز نوم زما زړه ته پریوتو چې شاعري هم دا د اشاره جبده یا راز جبده د یا راز جبده او پېدل چې دین هغه پېډیر یا سوچ غواړي سوچ او فکر غواړي صحیح نو ما دله رمز نوم خو خړلو خا او ما سچې زما کم ملګري چې دین هغه ټولو چې د کتاب کله چاپ شونغیم خو خړلو د انو ما خا زين قرانه پې ته شریحه وختلا هه چې کتاب می ور کو نو بیا ا دې مطلب څه دی اوس او اس کالرانو په دی باندې لکه ډاکټر حنیف خلیل صاحب د ارځ خلیل دونوال لاندې هم هم دغه کلي مقاله لیکل ده خا جی چې په هغه ټولی شاریک دی چې په دې کتاب کې سدي خا صحیح صحیح هغه اشکیه دي هم هم هغه رومانوي دي هم هم هغه موشریتي او تار چرډوی وین انسان هم هم د حالات خو بد دا ټول په هغه کې دا ټول هغه په ګوتکړې دي پکې خو په خپل مقاله کې په خپل مقاله کې صحیح صحیح او هغه حوالې مور کړې دي هم هم او د علمي مقاله په هغه لیکلې ده خه جي او نورم چې دو د بنیا دي تور د عربی لفظ دي خا فارسی تر هغه لوي خا تاسو او جوهر صاحب جوهر نان صاحب تاسو د اني فلیل صاحب خبرو کړو پله نو د خوشکسمه ته له دی وخت کې مونږ سره په لاين باندې دی الحمدلله نو ک تاسو اجازه ته نو چاوی سره یو څه خبر یو خوشاله به شمه خجی السلام علیکم وعلیکم السلام ډاکټر ګل صاحب جلال صاحب ا ډاکټر صاحب ډاکټر انیف خلیل صاحب تاسو ته په پروګرام کې هرکلی ار ډیر مننه او امینه منګسرپ استودیو کې جی جوهرتنان سه و چې د رمص کتاب شاعر دی یا مصنف دی یا لیکوال دی هغه په استودیو کې موجود دی او په دې کتاب کې ماهم کتله دا او دا غوي د وینا مطابق چې تاسو اورېره زبردست مقاله لیکله دا, مقال دا چې هغه کتاب کې سمرا په اشارو کنایو دا یا د شهدا کتاب څونه یو سټایل دی هغه ول پکې را غوند دي جی بالکل بالکل درښې نو مابه کتاب که تاسو خو په کتاب کې خو تاسو تاثرات شته د حکومت منګران اوریدونکو ته او صاحب کتاب هم سر موجود دي نو کو تاسو لګیدغه خلاصہ کینو موږ به مستفسر شو ا ډاکټر صاحب تاسو چې تاسو په خپل ما شاء الله د انګریزي ادب اسکلر یې نو د یو مغربې مفکر مشهور کوله چې سټایل اېز دیمن اېکسلف یعنې شخصیت په خپل اسلوب دی م م چې د جوهر عبدالان صاحب رمز ګورما او سوسو زلمہ اولستلو نو د بفن د هغې کول باندې زما یو کې نور هم پښو دی زدا ویل روانه چې د جوهر عبدالان صاحب په شخصیت کې کم درناوی ده کم وقار ده کم اخلاقی کډول دي کم ټولنیز شعور ده نو اغا ممتاز ده په شاعری کې هم موناکیستیږي او دا غوی شاعری بالکل د شخصیت یو وړانده اندار ده دا ځکه چې وروسته راولای شم چې مونږه جوهاد نه څه سره کله خبرې کوو نو اغا د دومره متالې خون خکاري دا د عمر جوور فکر کوي چې اغه کله د تصوف پر رموز خبرې کوي دا رموز مې زکه استعمال کړي د کتاب نوم رمز دي نو کله را د کلاسیکي شاعرې په اړه خبرې کوي کله د غزل پر روایت خبرې کوي او بیا د بیر سره په نظم کې ځایي کم پښتني شعور دې کم کارمی شوور دې کم ټول انیز رنگ دې نو هغه لا د خوان دې ما خو پښتله د سريزه کې یا مقاله کې خبري کړې دي چې په دې کې ماده رمز تشریح او وضاحت د جوهرادنام څخه د شاعر په تناظر کې کړې دي خو په دې مې هم خبره کړې ده چې د جوهرادنام څخه شاعرې کې کوم ال میر رنگ دی او کوم د انداز او د اسلوب هغه درناوو وکړ مېحسوسی کی او ورسره بیا چې کوم پښتنې رنگ دی نو هغه ډیرو کوم شاعرانو په شعر کې لید شي صحیح بیا دا ورسره ویل غواړم چې رمز د جوهرالدین صاحب تقریبا 15 یې سلوق کاله د فن ریاضت حاصل دی نتیجې نو دا دا دوی لممو چې موږ د یو تویل شاعرانه سفر نه پاس په کتابي شکل مخې ته راغلی دا نو و دې باندې ډاکټر احار صاحب هم لیکلې و زموږ قشر عباس خلیل هم په لیکلې نه او ما هم کړې و زموږ یقین دی چې رمز برډر په غیر معمولیتوګه پښتنه دانښورات اپکا خپل ځانته مو توجه کوي او موږ د رمز په مخکټنه کې او هم قتل چ د لری او بري او د پښتنو خو دا هر ګټ نه لیکون کی او دانې شو راغلی او یو غیر معمول یو مم. یو درناوی او چې د رمش شاعری ته پیش کیدلو نو په موضوعیتور د جاو ربمن خپل شخصیت او شاعری دوه واستایمه ډیر مننه ډیر مننه ډاکټر صاحب د موږ له وخرا کول ډیر ډیر مننه ګرانو کتونکو موږ سره موجودو د ټلیفون په لار باندې پروفیسر uh, ډاکټر حنیف خلیل صاحب چې په اسلام آباد قاډیا زمینوټیکي د پاکستان سټڈی سنټر ډایریکټر دي او د رمز کتاب چې دي داغه باغې په حق لبانې مون سره خبره ترکولې د کتاب او د صاحب کتاب د دواړو په حق لبانې خپل نظر مونږ سره شریک کړ ډاکټر سیف تاسو ډېره ډېره مننه اوس راځو واپس صاحب کتاب ته جوهرندند صاحب ا ان خپل خبره هو تاسو وره دي بیا تاسو وای چې د نور لسوا وا او یا نو اخلا تر اوسه پورې کې سمره شاعري و نو ټول نه د خو بیا هم په دې کتاب کې څه نه شامل ده بیا د شاعري چې دین هغه مختلف اسناف دي باقي رباعیسته ده بدله پاکستان دي نیمه کې پاکستان دي غزل پاکستان دي او چار بیت پاکستان دي نو تاسو خپل رنګ او خپل خوند او خپل خوخهسه ده اسی خپله کتاب کې غزلیا ډیر دي خجی نزبونم پاکستان لکستا سو غزل ډېر خوخی دي او غزل می خوخی دي او دا غي لیکلم خوند راکې لیکلم خوند راکې اصل وجهدار چې د غزر په هاري او بیت کې ته پل یو نو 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 مزه من نه نه راغه په یو بیت کې څه کومو صاحب تاریخ بیانول شي خې اه صحیح نو کله چې دا کتاب تاسو له کوم برابر کو راغونډم کو او چاپم شو ډیر خوان نو بیا پدې کې سمره کتاب تاسو شاعری کوله دا د لومبارو د نواقله او سپوري اغه ټوله پکې ده کله سپاتې ده نه د ډیر شاعرۍ زما اوسم چې دین واغه په بکس کې خوندې ده هغه سره په پا پانو دا سپ پا مختلف ډیرو کې دا حتی چې د ماشومان د سکول کا پې چې پرف کې په پرتاوه ما سر به سنو ما په غيلي ګلوغه هغه نو هغه زما کور ولا اټوله مله سمبال ساتلې واه نو ماتنه درا واغستو سپاتې شو او مطلب دا چې بل کتاب هم چاپ کیږي خیر ان شاء الله تعالی ها او نو بیا ټیک دا کتاب هډیره خبري کیږي او دا شاعره خو چې شاعر منګسر موجودي او بیا صاحب کتاب می نو چې بیا, بیا سوال نور <laughs> نو بیا هو منګه محرما پات شيږي بسم الله نو کو صدا سی تاسو د خوخي بسم الله یا اغه کلام چې هغه تاسوم خوخي او دې کتاب کې موجوده مې یا یو کتاب کې نه کې تازه کلامه وم دینه بدر ثوبه ما خجي خا ډېر دینه بدر ثوبه ډېر ډېر ماطلع زده <متلع> غځل خجي ارشاد ته مطلوب زت لبلغارم لکوم ته مطلوب زت لبلغارم لکوم ته مطلوب زت لبلغارم لکوم خجی اینه د روغسارم لکوم لږه لږه جی شاه استادک برجن خیال د خاطرہ شاهه شاهه استادک برجن خیال د خاطرہ همم بس د لارو گردغباریم لکوم بس, دلار بس دلارو ګرځ غباریم ګرځ غباریم لکوم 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 ډیر خې هنګامچه د ماشرشي دا بوایم هنګامچه د ماشرشي دا بوایم هنګامچه د ماشرشي دا بوایم <applause> چې وسالت په تلواریم لکوم لکوم چې وسالت په تلواریم تلواریم لکوم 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 ډیر خې ډیر خه الست هم هم اسهم تکازا د بلاکان دی هم هم الست اسهم تکازا د بلاکان دی هم هم د خپل قول پرواداریم لکوم د خپل قول د خپل قول پرواداریم پرواداریم لکوم لکوم دیر خجي دیر خ ز او ت هم هم ز او ت خو استلا د زواهر دا ز او ت خو استلا استلاب د زواهر دا زواهر دا جی په نقطه دایره پر کاریم لکوم هم په نقطه دایره پر کاریم دایره پر کاریم لکوم صحیح تصور پزان د زان اخستې نشم هم تصور تصور پزان د زان اخستې نشم هم په دویږي په اسغاریم لکوم ډیر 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 یو عدد دی یو عدد چې حقیقت دی دا اعداد یو عدد چې حقیقت دی دا اعداد په یو شکل به شماریم لکوم لکوم ډېر او رمز عشق جوهر دا اغاهی راکړه رمز عشق جوهر دا اغاهی راکړه چې کیسه د نور او ناریم لا کاو ډیر خې ډیر خ ډیر خ کولی بل پکشته دی خو هاو جی که یو ویلم شي نو بل پم درته ویم او خلک پنتدار دي کنه جی کاش یو غزل دا سه تهریر کړم کاش یو غزل دا سه تهریر کړم جوړ چې پاکستان خوله تصویر کړم ډیر خ ډیر خ ډیر خ جی مرنا نشئ هاتا استاد الف قامت هه هه نشي احاتا استاد الف قامت زړک کلم غند نخچیر کړه زړه کلم غند نخچیر کړه نخچیر کړه ډیر ډیر خې او سخ کلی ګوناده چې په ایمانی کړم هم هم سخ کلی ګوناده تخ په ایمانی کړم داسې بل بل کله تخسیر کړه ډیر ډیر خې ډیر خې او ګول ز غلام د غلامان اوستا هم هم ګول ز غلام د غلامان اوستا دی یوې داوي خوبې نظیر کړه ما دی یوې داوي خوبې نظیر کړه بې نظیر کړه ډیر خې ډیر ماننه او زار د خپل زړګي په تمنا زار د خپل زړګي د تمنا نشم زار د خپل زړګي د تمنا نشم زار د خپل زړګي د تمنا نشم غختکی ستاده در فقیر کړم غختکی ستاده در فقیر کړم ډیر خې مننه او ماده په نظر زړګي ته لار کتا هم هم ماده په نظر زړګي ته لار کتا هم غوست د چشمانو په شمشیر کړم غوست د چشمانو په شمشیر کړم ټیک او دګ بدله وره اسويلي کړه ما هم هم دګ بدله وره اسويلي کړه ما هم هم عشق فرمایلي کدي پیر کړه ما عشق فرمایلي عشق وو فرمایلي عشق کو فرمایلي کدي پیر کړه ما کدي پیر کړه ما ډیر خې دګ بدله وره اسويلي کړه ما عشق وو فرمایلي کدي پیر کړه ما هم او عشق عاشق پخپل دي او حسن هم عشق عاشق پخپل دي او حسن هم اشق عاشق بخپله دي او حسن هم زي په کردار رانجا او هير کړهما زي په کردار رانجا او هير کړهما او هير کړهما ډير ډير او چپخلوږنګي يم لکه بوت جوهر چپخلوږنګي يم لکه بوت جوهر كه دي چپ پهولو د تقدير کما کي دي چي په پړو كه دي كه دي چې په پورو د تقدیر کړه ډیر خای ډیر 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 خوندوږي ډیر رمز مطلب دا دی واقعي اه راز دي کنه راز دي چیر سپته به چې سبد دې څه مطلب دی دا څنګه ظاهريږي واه خجي نو دا هو استاذو غزل وي او ډیر جوړتیا ده پکېږي او ډیر خولي موضوعونه پکې تاسو رايو زه کړې دي اوس دا شاعري هم آ... لکه خپل خپل وختونه غنه او بیا په کې مختلف رنگونه لکه تاسو وی چې د رحمان بابا نو رحمان بابا خود ټول شریک منګه د پختو چې دی په هر لحاظ سره استاد خپل دا وړ ډیره د کچ تاسو په گاوند کې احساس په مشرانو کې او رازي نو او دا تاسو په شاعره کې د تصوف رنگ هم ستړي مګر غیر ته و چې دې کې شتا ها لکه چې کوم ناقدین دي کنه هغه و چې شتا ها او بلدا د چې یو هو چې کوم اوسنۍ شاعري ده چې کوم سنۍ رنگونه دي کنه چې کوم جدید شاعري وته وي یو بیا مخک دور کې چې 13 شوه دا روماني شاعري دا غیر مخک بیا کلاسیکی شاعري ده نو اگر چې هغه وختونه تیر شوي دغه رنګونه خوشت دي نو استاذ په دې کتاب کې او په شاعري کې د رنګونه هم منګه تر پلاس راځي ناکي دینو دا مطابق د ناکي دینو مطابق کې دی کې کلاسیک رنګ هم شتا هم هم د زړو استادانو خه جي رنګ هم شتا هم او په دې کې رومانهوی رومانيت هم شتا خه جي عشق هم شتا په کې هم هم خ دا سي عشق نه لګا دا مجازینا بلکی حقيقي او دا وسني رومانيت په بنيات شيزي ا بیا جوهر سے استاسو پګاون کی یا کله غون تکي فاصله غونو خو بیا هم تپخ تقریبا یوادا چې اغا همشته دی یو روماني شاعر عبدالحمید بابا او نو دا غیر رنگ هم کته مرغورو ملاته ویری دی بلکې د کیلی کلیم دی او خالر لیکلیم دی خا چې پدې کې د حمید بابا رنگ هم شتا خا نه ته تاسو دا هو په غیر شوري توګه پدې کې موجود دی نو زه پینیم پښې ماب عبدالحمید بابا قتل هم نه دی خا ها دا غیر شاعري او غزل رات نه دی پګوتا کړی هغه کلام ماته ته پوښتنه کوي بشتاب کې خا ها خ مطلب دا چې هغه رنگ پکې یا چې کومه غي کې دا حمید بابا چې کوم شان دی د شاعر نو هغه دی کې همشته دی وي شپ پکې دی وی چې شتا ها نو بیا دا زمنګ دا, دا چې کوم دا نور آ آ یو موږ ته ترغیب سن شاعری یا شاعران وایو کنه نو هغه رنگ پکې دی دا خبر دا سوال زکه کوم چې ماخه لا پوره ټوله کتاب نه لیکتلې ترکی پسندي خلق خبري وري کیننه چې هغه ته پته وي لګي چې په کتاب کې کم کم رنگونه موجود دي ترکی پسندي خدا خاجي خو دا روایت او په چوکاټ کې خاص چو کم دا خپل چوکاټ دي دا روایت او داغدار او په چوکاټ کې خاجي صحیح کومه دا خپل روایت او داغدار او چوکاټ پرېږدو کنه هم نو بیا غزل چې دینو اغه شانتی اثر نروړي د دې مطلب دا چې تاسو کومه شاعری کوله دا نو اغه تاسو خپل اقدار چې کوم دي پښتنې اقدار چې اغه داغه پرنا کی یا اغه سوچ تاسو موجوده او غم کړي داغه پرنا کیم کوله برد کې زو چې کومار رډیو اوریدلې دی یا په کیسټومی سوري دلې دی هم هم یا د فارسی اشعار موری دلی دی یا زاړو نور د مشران نغی ماغی... کده وجود ښکارا وجود په بنیاد باندې غی کوم مثال ورکې نوم د زلف بورکې هم هم اوم د شوند بورکې دسترګو بورکې دسترګو د قد قامت بورکې هم صحیح زمما د په خوانه د کوشش چې د پزې کی اغه سیغه هم رونه لمه هم هم شغ موانسوی خا مداخلم ساتل د پختو چې کوم خالص رنګ دی اا چې داغه نه خو دي خواتل نی لکه ما خول تل چې ز اغه سیغمونه مملکه مسکی او مسکی هم هم لکه ز اغه سیغم پکې د موانسره ونه لمه د پزکر سیغه زروړه ما صحیح ما د یاد په خیال ساتل صحیح نو جوهر صاحب په تاسو په کتاب وړه دی یا ته خبرې کوي دی شي د شاعر خپل رنگونه بیا شاعرې کې ډېر زیات جوړتې ا په هر حال د غلن تنگ وخت کې تاسو موږ سره سم را خبرې چوکړلې ان شاء الله پر راتلونکي وخت کې به دې باندې نور خبرې هم کو ان شاء الله تاسو دراتلو تاسو د خبرو ډېر ډېر مننه زموږ ساسې د نېشنل ټي وي نېشنل او ستاسي د ټیمه او ستادر شکرګزاریمه ډیر مننه مننهستا ډیر مننه مې را باندې ډیر مننه ګران او کتونکو موږ سره په استودیو کې موګیدو خاغله جوهرتنان صاحب داغوی د کتاب رمز داغوی د شاعر او داغوی چې کوم فن او فکر ده په اړه مون خبره تر وکړې او سره د رحمان بابا کلام داغې نه پس پختو کې خبرونه او بیا پهن کو کې خبره